ظالم بچه نن خدا خوچالیه نوانتا دا والکوٹی اختا نوانتا خوچالیه نی دیا چرم پده چستا اختر دو زما اختر نیشتا مالا مجالیه لیه سستا قایم کنه نو چی زما اختر لی خوشتا مختر لی کنه دا سنگ اختر دی تی جامو تره گورا خوندش نیده دی خدای دی کول دا دی تیلن وال کی ما وتوی چې دما دا قبلی په وخت جوړی کا او ته پولی لاله قبلی جوړې نکلیا زما کا دې ته له سره اوس د ګورم چې زما کا له کپڑے ولی نه جوړې کړې راځه چې واپس اوس لاړ شو جاړه ما انتر بنتر کلی کلنتر ها ډک چک پسو کا بیلر امر دا دې را سره سکړې مار دا کالر یاد کړو تارا له پټې کړو بټونو پځې درا له زیب له ګولې دې منه مړه شکر وباسا د خدای مسلمانه په دې اختر کې دونه ګلې را چانه مکو بجلیانی مجلیانی نشته د دې کارونو نه پاتې شوې ز خدای نیک بخت ته شکر وباسا ستا کار خو پکې وچو کنه زیب دې او کار سره خلګې دې خو دې کنه ته په دې کې ملاقات ویم اسې په خوا به د اخترونو سونه مزې وي قسم دې ویم دا اختر دې ویم د لارې کوڅه کې د چا درکم نه لګې دونه سوړ سوړ دې ما خول السلام علیکم اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه روزی تراوی مبارک شه دا ول اسماعیل استاد یار بدا ټیلر دی خدای به خوبه شي مونږه زمين دی ګنده دی یار دا ټیلران ټول عمر خلکو سره کو دی کی خو ما سره نشي کولی هم دا وګوره څنګه واس کړه لاله ګنده لی هم دا سی صاحب دی اسماعیل استاد ویم کاری خوب دی لګولی کنه تړي په منځ نه پسته دور شه ویم چې بیا را باندې یوسف سی خکیو خوري بالکل بوخره زسه جدا لاله ملشه قسم دی دا وګوره هم د چې او بوسه تم راته ونه کو د تا وګوره اکر پولیس والا و غدته وکړه چې خکی را باندې خوري او کنه جمال کوټه د بچی تم څخه برابر ده کنه زما آقا او ساته خای ټیلر ته د ټیلر کول بلی بلی ټیلر خو غي د کول مخه ته ناشتي او ټیلر اوس په دې خوښم درغلم انتر بنتر کلی کلانتر هډ چک پسوکا زما آقا اسونه خپل پسو چلو کې ناشته تلګه زما کپلې لا کې وکنا څه کپلې پوی د څه کپلې زما کپلې ما دلکلې ګندل لا اب اوس لا کې کولنګ چې وژنم څه پوجن ساده ګونه مړه ظالمه اسی رحمان ځان خمبيره کې زم زمنګ دې ما خراب دي تا دوم راختر تیر شو او شپې ورځې مو په دې شو ګیره کړې او کارونه نه برابر یو تاسو لدا د وجلو غم دې مړه دماغ دې خراب بلی بلی وزي خوندو کو دا وګول کنه لدین ماما کپلیم لاله نه جوړ کړي او بدماشي پکې تیلې کوي زما آقا زه خو هم پریږی چې یو دوه ټپ دی وې یو ولې څه چلې زما به زما په خو ختي یو جنې جوړه کا دا دا ګولا زما خیال لې ونی شي په وا کې لګي را خدای نه بخته په وا کې نیم لګیا اوس په دته چلو خې مخه ځه لدین ماما جوړه کتی جنې دا رسلی بچی نه دی ها اوسې تماشا کوا انتر بنتر کلی کلنتر هه ډک چک پسو کا ګل زاد روان سجو کما واپس تیل جوړ کا وای ما نه واپس تیل جوړ کا اوس په دې چلی بچی شي په خیال علی ما شوی اختل دی مبالغ چا دادو رحمان واپس تیل جوړ کا ټیک دا کنه واپس تیل کوم خو جامې را جوړې او کنه جوړې او دې ټیک دی له دین ماما واپس تیل کا وای زما کا تعالی خو جامې جوړې کی خو ما نه بس کوي مولا د سړی بچی کا ولو ال سبب جوړو تعلم پیو جوړه خو کلی جوړو ما بس یې اختر روز دا و پسې ټیلر کوما اختر دی مبارک شه ته مبارک شه انتر بنتر کلی کلنتر ہے ڈٹ چک پسو کا یا اللہ شکر دی چې واپس ټیلر شو راځه چې تاسو له جامې جوړ راځه چې ور شو راځه دی په لانا نه خلاص کو پروردگار دا قیامت او ری ازرا ولا باران را ولا زل پول شلنګ ور کتو پان را ولا بلی بلی نن خوډیل خوشاله چې چل دی زما کا خوشاله بنیم انسانانو کپڑے می چوډری ولو لو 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 نو نه کنه مرګلی لک چمچ کنه چوخلو تمہارا غټ ټنڈای د اختر دی ورس ګور دند والا کنه دا سو پیسې درکې نه سو کم دی مالا منګلو چوچا بولی پیچی نی لگی تلو نه یو پنجا
زمانا بوه یور کوټه انسان ته وګوره دومره غوسې ته وګوره اله دین ماما داخل د چپچو دماغ دی اوچا باندې کوي په چپچو کې کم طاقت دی لګ چپچاله لاګه کنه ملا ساده ګل دما په خلل جوړ لیونه شوزان سره لګي ولی ولی اله دینا ته د تنخ کالي لګ ځان وته خایا چې ته تخ کاله شي چې دی بچی گئی صحیح رہا اوس پتا ځان خار کم انتر بنتر کلی کلنتر هډ चक पसुगा ओलो तो गंजे बना दो चलिए को तक दे दो चलिए लो माशू मुराद से कह दे मांग ले क्या प्रे खोद वाला मिक्स हूं मिक्स चो दबा का सविता ना पैदा का लूज पर टूल खले के रही कि सब जान वापस गिफ्ट कमा ना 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 कोनी जान गिफ्ट ने की पता बंद को जमा पूजी चन जोल दे ओ ना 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 दिल बने रे या अल्लाह खे نو وېم په خوا بخترونو سونه خوان مزي وي قسم دې نو وېم چې خپل خپلوانو کرا به ورغلی نو وېم خوندونو پراټې به وېم دا خوان به ولا چوس کوم خېټه کې د مګي وېم لکه دل بری دې نه چلیا په خیر په خیر لکه ولا چې ستا خوا ته در روانو رجا غلط شما اختر دې مبارک شه روزې تراوی وېم روزې دې نیولې به کنه صحه برابر نو دې کوم چې څه کولی ما ته پته ده ټول خلکوم دا یو خبره کوي بیمارو مو بیمارو ما دا دې تاسو بیٹه کې کینو سوچې پراټې به کور کې پکړی چوک یار نه نه نس کم یار لو تا مینې کیږي یار کړه تا مینې کیږي اله کنه چکر مکر دې څه بندوبس کړی چې لاو شو کو نه یار نه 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 مرګری چکر مکر له بالکل نزو دا اختر ورځی شپې دی بیش وی ام دې کوم دا کلی کې دا اختر مزه کوي ها او کنه اله کو ساده کو څو ګورلا اله کا دا وځره سوتر روان بری پیسے پیدا دل بر جانا چتا زما زوی مر کر رے پاوائی گولے لگے دل رے پڑے میں پولے ولاڑی دی پولے زیل دی پتے بشو پتا بچ دا ہاغ روز نہ ماتا ما چ سیٹ تے خو دے دا او بیا ماتا ما چ نہ درا گشتی پدی اختر کرا تا مر گرو وی راجے او وئی دسی کو باو تا وی نہ کوڈا سی ما دا نے دین دشمنی پاس را گشتے دا پاس تے نور دشمنی ناغلم الی دی ما ماپ کا مام باپ کا اس ما پی غواڑے تما غزوی چې مرشه وی دی کنه نو هغه سره بس سکوما سکوم د ما سلوی دی او که سلوی دی بن په در جو روټه بابا کی وګرو او با خوري نه کا زتا زتا عمل کوم کنه چې چې ما یو کار ولې نه کوم دا سه کار وکم چې ډیر مو د پاس ملو شو یو اختر روز دا او د اختر روز یو چرګوټی بل را غوانم چرګوټی بو خبروں کا مقد سدینا بیا دره له پنه کې خپ کې غو دا کړه او کنه مقد غره کې لري کنه ته دا سین سمېږي پتا ما نه بده چرغان خورم ټول تماشه کوا انتر بنتر کلی کلانتر ها د چک پسوګا دلبریا اوس وایا کنه ایسا دا غلام تو وایا کنه چې ما نه واپس دلبری جوړ کې دی راځه سلام علیکم یل دین خپل عمل دې چلو کو تم د دې قابلیت واپس جوڑ کے داختر خود تیر کی کرے یار دل بلیا کون مزے دل بلی تو واپس جوڑ کے
इलेका तानम कुत्रे जुड़ो ब्रेकी ना ब्रेकी ना क्यों रे